ஜோலி. ஐஸ்கிரீம்
حاجی دې ټیم کې موږ موجود یو په کاغان ویلی کې د کاغان سحر دی سحر بجې موږ دلته شپو کا اوس روانګیره ناران طرف ته په دې هوټل کې مشپو کا وایټ ریور نوم باندې دی ډیر زبردست او ډیر ښکلی چې سرویس لري ډیر زبردست ماشاءالله نو موږ چې تاسو ته هم ریکویسټ دی چې د کاغان نه دو تین کیلومیټر بعد وایټ ریور چې دی ډیر زبردست هوټل دی دلته راشي دلته سټے وکړئ بیا سحر روان شي نو تاسو ته به ډیر زیات آسانی وي د ناران او د رغه ټریک بچی تاسو ته ډیر زیات آسان وي نو موږ انشاءالله اوس روانګی ده ناران او بیا ناران نه بعد چین سیف الملک ناظرین دې ټیم کې موږ راورسېدو ناران ته د ناران د بازار نه بره ولاړ یو چې کومه لاره جیل سیف الملک ته تللې ده انشاءالله دلته نه به زموږ ټریک شروع کیږي جیل سیف الملک ته کم از کم یوه ګنټه یوه نیمه ګنټه به زموږ لګي خو تاسو چې کله راتلی شئ نو که ځان له پیسو نه بچ کوئ نه یې دپاره یو ښه طریقه دا ده چې کوم لاندې جیپان ولاړو نه یې ډېرې پیسې غواړي نو لږ مخکې راشئ او دلته بیا لوکل چې نن په لاره چې کوم ګاډي را روان دي نو هغوی سره به تاسو چې دی نو خبره جوړه کوي نو دو تین سو روپۍ ډیڑھ سو روپۍ باندې تاسو آسانۍ سره چې نن جیل ته بوزي او انشاءالله موږ سره اوسئ د دې ویلوګ نه خوندونه اخلئ
ویورز اوس راو رسیدو رستو تاسو ته کوم بیک گراوند ښکاری جیل سیف الملوک اوس په ښکته ورځو دا رستو ته کوم جیل ښکاری او دا ښایسته منظر ښایسته آب و هوا ښایسته موسم او دا باران دلته 24 گھنٹې خطره هم وي نو انشاءالله ګورو به مونږ سره اوسئ ښایسته ښایسته ځایونه او د جیل ویډیو در سره هم چې دی نو هغه شریک کوو مونږ سره اوسئ چرته به ځای نه پاکستان جی دا دا سیف الملوک هغه اصل چهره دا ډیر ښکلې نظارې او ډیر مزیدار موسم یحی هواګانې او ښایسته اوبه ډیر زیات رش دی د اختر تقریبا څلورمه ورځ دا ډیر های رش دی خو مزید دلته ډیر دی لیکن احتیاط ډیر زیات کوي ځکه چې دلته خطره هم ډیره زیاته وي ملګري ډیر زیات ستړي شوي هم دي اوږي هم دي نو مزیدار نظارې دي دې ځای ته مونږ راورسېدو دا زموږ هغه مین چې کوم مقصد او کوم ټریک نو ماشاءالله مونږ هغې ته راورسېدو کامیاب شو انشاءالله نور چې مخکې څه ویوز هغه به درسره کوو Shannon. ټیم کې موجود یم دلته سلایډنګ کیږي دا سیف الملوک جیل سره چې کوم دی خو واورې دی په لږ فاصله کې ډېر ښکلی سلایډنګ کیږي خو دا جیلان دلته 50-50 روپۍ اخلي خو خیر دا څه پکې پرېږدي څه پکې 50-50 روپۍ دي لږ دا ځای مې جوړ کړی دی ډېر ښکلی ځای دی راځئ د دې ځای هم ویزټ تر باندې کړو